بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمون درس دې په باره کې خبرې کوي چې مونږ څنګه کولی شو خپل انټرنی جرنل لیجر کې چیکو ریکارډ کړو. صحیح شو دا کوم انټرن چې مونږ مطلب ترانزیکشن په جرنال کې پاس کوو که نه، هغه څنګه کولی شو مونږ په لیجر کې راکړو ریکارډ کړو یا پوسټ کړو؟ دې لپاره دا اوس وګوره، یو انٹری مونږ مخکې پاس کړی و، کیش ڈیبٹ اور نوٹ پیبل کریڈٹ، لس روپے یا زر مو لس روپے مونږ بانک نه قرض کړی دا یا دبل چانه قرض کړی دا چی شو مونږ باندې ته ڈیبٹ شو او نوٹ پیبل کریڈٹ شو، و دا څنګه مونږ جنرل لیجر کې کولی شو؟ نو دې لپاره د کیش لپاره مونږ جدا لیجر جوړو او د نوٹ پیبل لپاره جدا لیجر جوړو. صحیح شو، څومره ٹرانزیکشن چې مونږ پاس کوو د هر یو اکاؤنٹ لپاره جدا جدا لیجر مونږ جوړو. اوس دلته وګوره، اول چیز لپاره لیجر جوړ کړی دی، د کیش لپاره دلته باندې اکاؤنٹ نیم راځي او دلته د اکاؤنٹ نمبر، اکاؤنٹ نمبر هماغه پوسټنګ ریفرنس نه دی، دا اکاؤنٹ نمبر دلته چې کوم اکاؤنٹ نمبر موږ لیکلی هغه دلته راځي. نو دا دلته لیکل کیږي بگیننګ بیلنس، په دې معنی چې مخکې د دې نه چې موږ بانک نه پیسې قرض کړو موږ سره پیسې وي نه وي، نو لس روپۍ موږ ډایرکټ قرض کړې وي، کنه دلته بور چی شوې دي صفر دی، نو چې صفر ڈیبٹ ٹو صفر سی نو دا هم څه کیږي صفر کیږي. نو په صورت نو اوس وګوره دلته چې د اصل چې دا اکاؤنٹ نمبر دا پوسټنګ ریفرنس دی چې هر اکاؤنٹ دانته نمبر لري چې هغه دلته لیکل کیږي او اکاؤنٹ نیم خو دا معلوم دی، هغه نه وروسته دا اماؤنٹ موږ دلته لیکو. وګوره دلته هغه چې شو ښه په کیش کې موږ چې کړی لون مال سره دی، څومره لون مال سره ډیبټ شو؟ لس روپۍ. صحیح شو، دا جنرل لیجر نمبر څو دی؟ دا وان دی. صحیح شو، دا مهم نه دی که دا وون دی کې کوم دی کې، او دلته چې راځي دا ډیټ راځي، خبر پوه شوې؟ دا به دی دا نه وستا مونږ ګوره چې کله اماؤنٹ مطلب لس روپۍ ډیبټ شو خو بیلنس کې ډیبټ راځي نه، دا لون چې کوم دی دا خو لون شو مونږ پیبل شو دا کریډټ کې نه، دلته مطلب دا چې دا پیسې کیش مونږ غسته وو دا دلته ډسکرپشن مونږ لیکل نو چې نشته خبر پوه شوې؟ مهم دا مونږ سره راغلی دا مونږ نه راغلی نه خلون مونږ ته ډیبټ شو ما کیش چې انکریز شو تاسو ته خبر پوه شوې؟ نو چې کله زلون واخلم ما مزما کیش انکریز کیږي کنه، ما ته وایي چې دا بلز روپۍ ته ډیبټ شو دا چی شو دا مونږ لون راسته وو ورسره نه، دا صرف یو ډسکرپشن ته ځان سره لګي، اصلي مهمه دا خبره چې اکاؤنٹ نیم جوړ چی کیش دی دا کیش له زرو په مونږ راغی دا مونږ سره لون ڈیبٹ شو بیلنس ہم خپل لیکل کی بل وګورا من نوٹ پیبل نه پاره بل جن لیجا چھوڑو. صحیح شو، بیگیننگ بیلنس مون سره مخ کی دشان منگا من بن نوٹ پیبل نه صفر من نوٹ پیبل خو ہمیشہ چیکل من لا سره کریڈٹ کی کرنا. صحیح شو، دا بیلنس صفر شو. ها بیا دا نوستا دا اکاؤنٹ نمبر دا دلتا اکاؤنٹ نیم راځي پکې دلتا پوسټنگ ریفرنس راځي تاسو وره ها دلتا مونږ ته وای دا دا لزر روپۍ تاسو څومره لون ته غاسته دا نوٹ پیبل دا باندې لزر روپۍ لزر روپۍ چې مونږ باندې چکل نوٹ پیبل زیات شي هغه چې کیږي کریډټ کیږي، نو دلته کریډټ شول ته مونږ وډی کو. صحیح شو، دا چې شو دا لون دا غاسته دا باندې اوس په خبر باندې په دې خاطر مونږ باندې نوٹ پیبل لزر روپۍ زیات شو نو بیلنس هم دا هغه لزر روپۍ کیږي. صحیح شو، دلته چوندا صفر هم صفر شو پکې پوښ په خبر باندې دا غسي هر یو ترانزیکشن چې موږ پاس کوو په لیجر کې هغه پر موږ جدا لیجر جوړو چې دا ټول لیجر نه به اوسه کو په کوم کې چې دا ټول پراته هغه څه وي جن لیجر وي کی نه دا اوس وګوره اوس بل ګور دلته موږ تل کړی دي اما غل زر په چې موږ باندې کاس کړی وي وام کاس لري کنه زمونږ لزر روپۍ کیش زیات شو کنه ایسه تم زیات شو نو اوس په دې کې موږ نه زر پنځه سو روپۍ ٹرک والا سو نو چې کله مونږ ټرک اخلو زمونږ انوینټری هغه ایسټ نه دی هغه زیات شو. صحیح شو، هغه زیات شو او کیس زمونږ کم شو کریډټ شو نو ټرک زمونږ ډیبټ شو او کیس زمونږ کریډټ شو. صحیح شو، بل نو ټرک زمونږ چی دی فکس ایسټ دی کنه فکس ایسټ. صحیح شو، او نو دلته وګوره مونږ ټرک د پاره جدا لیجر جوړ او د کیس لپاره جدا لیجر جوړ یا لیجر ګور د کیش لپاره هم لیجر جوړ کړه دی کیش اکاؤنٹ نیم د سره سل لبګي خبر پوه شوې؟ بیگیننګ بیلنس مونږه
صفرو نو دا کې چې موږ سره اول کې موږ سره 100 روپیه له 1000 روپیه له 1000 روپیه موږ چې نه غستې وي د باندې ما غستې وي موږ هم بیلنس موږ له 1000 روپیه شو اوس دا غ انټری چې 1000 روپیه چې موږ ته دینه کړی ګور دا خو صحیح شو دا ټول ما شې دی دلته اوس ما ته وي ګور ام دا 1000 روپیه نه موږ نه سره 500 روپیه کریډټ شو کمې شو دا کې چې موږ لیکو غنو نو دا چې کمې شو 500 روپیه موږ سره پات کیږي نو دا 1000 روپیه نه 1500 پات لاړ شي څو پات کیږي 500 روپیه بیلنس ما سره 100 روپیه شو خبر پوچھ ٹرائل بیلنس مونږ زیات دې د بار استعمال شي آیا دا زمونږه ډیبټ سایډ او کریډټ سایډ دواړو په بیلنس کې دي کنه دې بار استعمال دې ټول اکاونټونه زمونږ پراته کورول ته مونږ ته معلومات راکړي چې ٹرائل بیلنس د بار استعمال ٹرائل بیلنس مونږ دې د بار استعمال او چې دا مونږ ټیسټ کو چې چې ټیسټ کو دا جنرال لیجر زمونږه چې دا په بیلنس کې یو کنه دې خبر پوښ وي جنرال لیجر څه تر کېږي وکم ځکه چې موږ ټول لیجرونه اچو هغه تاسو وایي جنرال لیجر مجموعه د لیجرونو څخه ډول کیږي خپل جنرال لیجر کی بل دي کی جنرال لیجر کې به موږ سره دوه کالم وي یو ډیبټ کالم دی صحیح شو چې هغه به همیشه مساوي وي د چې سره د کریډټ کالم سره یو سات کې ډیبټ بیلنس یا کالم دې موږ سره ابل کې موږ کریډټ دا ډیبټ بیلنس یا کالم به مساوي دي چې سره د کریډټ سره همیشه به دا مساوي او دې هر یو اکاونټ مخ ته چیرې دغه د دې سر کې نه دی ٹرائل بیلنس په سر کې موږ دا کمپنی نوم لیکو دا نو رښتیا موږ هغه ډیټ لیکو چې کم ډیټ باندې موږ ورډ ٹرائل بیلنس خپل معلوم کړه اما کر ډیټ ماته خې یو خو ډیبټ بیلنس بل خو د کریډټ بیلنس او د ټول لمخ کې شری مونږ ته اکاونټونو نمونه خي ورسې خبر باندې اوس مونږ دا ټول ګورو نو هدف د ٹرائل بیلنس څه دی چې مونږ ټیسټ کو آیا زمونږ دا د جنرال لیجر چې په بیلنس کې دی کنه ډیبټ بیلنس د کریډټ سره مساوي دی او کنه دا هدف دی بس دا اوس وګوره دا ٹرائل بیلنس کې څه شوی دی پکې د دې کې کمپنۍ نوم دی پکې صحیح شو دا دلته غډېټ لیکل کیږي دلته ټول اکاونټونه لیکل کیږي لیکي ډیبټ بیلنس دی دا کریډټ بیلنس دی چپ طرف ته همیشه ډیبټ بیلنس دی کی طرف ته همیشه کریډټ بیلنس دی نو دا به همیشه مساوي وي د دې سره او ټول د څو دی شپږ زره یو سل پنځوس شپږ زره یو سل پنځوس دا ټریبل په همیشه بیلنس دا هغه وخت بیلنس کې راځي چې مونږ خپل ترانزیکشن صحیح ریکارډ کوو کچیر زمونږ ٹرائل بیلنس په بیلنس کې نو به مونږ به تاسو خپل هغه کو ترانزیکشن ګورو مطلب دین رښتیا زمونږ خپل هغه ګورو لیجر ګورو چې لیجر زمونږ سیوی جورنال تاسو ورسې درې نو خپل نیوز یې زمونږ مستقبل کې کچیر به نو څنګه نو ځه به باندې مونږ غلطی کړې مونږ غلطی کړې ترانزیکشن غلطی کټ کړې صحیح شو دا دې لپاره استعمالې نو تاسو ګورئ کې شو په کې مونږ مثلا صحیح شو اول ایسټ اکاؤنٹ راځي مونږ سره خبر پوښي بیا چې شي راځي لایبিলিটি اکاؤنٹ راځي بیا اونر ایکویټي او باندې شي بیا ورپسې ایکسپنس او دا مهمه نه ده مطلب خو سوټ سیخه ده کوم سوټ نو فرق نه کوي ګور کې شو په کې اکاؤنٹ ریسیبل شو په کې دا ایسټ دی وړه کنه دي ایکوپمنٹ ایسټ دی کنه دي په کې بیا لایبিলিটি د کنه اکاؤنٹ پیبل ان نوټ پیبل شو په کې بیا اونر ایکویټي سٹاک هغه شو په کې ریټین ارننګ شو په کې ډیویډنډ شو په کې بیا ریوینیو شو بیا ورسې ایکسپنس دی په کې صحیح دا ڈیویڈنڈ دا مطلب تقسیمات دی چې کوم پیسې مثلا موتا یو کاروبار شروع کو صحیح شو کاروبار هم شروع کو پدې کې مونږه 200 روپے ګټه وکړه نو هغه کوم مفاجې په اول باندې تقسیم وکړه ډیویډنډ څه ډول دی پوه شو خبرونه یو ډیویډنډ بیفور ټیکس دی یو ډیویډنډ افټر ټیکس دی
کله چې مونږ ټیکس حساب کړ ورکړی دی او دا غو مخ کې کمفات مونږ لا سرړو حسابو هغه ته ډیویډنډ فور ټیکس وي صحیح شو ان مطلب یو ارننګز یو ډیویډنډز هغه تقسیمات شیرز پوښو دا ټول دی دا اوس وګوره چې دا دواړه دا ډیویډ سایډ او کریډ سایډ ټول شي یو شی دی په دې خاطر مونږ چې زمونږه ٹرائل بیلنس پر بیلنس کری اور مونږ مخکې ځو دا ٹرائل بیلنس نو اوس تم سره چې شي دې مونږ سره فینانشل سټیټمنټ دی فینانشل سټیټمنټ کې اول مونږ سره بیلنس شي دی دا ٹرائل بیلنس مو تفصیل دې نه تاو پر تفصیل ها فرض کې دا پیسې څو کېر چې د مونږ د بهښه دا دا څه دی ګور دا کوم ترانزیشن چې مونږ سره راغلی دی ګور مونږ سره کې شو د فر ډیبټ شو دین سره وي بیا اکاونټ ریسیوبل چې مونږ دی ڈیبٹ شوبے بیا ایکوپمنٹ اگستین یا سچ دونا ڈیبٹ شوبے بگی بیا لائبلٹی اکاؤنٹ پیبل چیز ہے جمع کریڈٹ شوبے مطلب منگا اگست دا خبر ہے کوئی نوٹ پیبل منگا اگست دے کیپٹل سٹاک جمع دونا شوبے بگی ریٹن اینڈ دا ٹول اور ٹرانزیکشن چ مسر لا بلا خبر ہے چے دا کا سر برابر ہے دل تو بے سنگ سر برابر ہے کمپیوٹر کی خوخ پر برابر ہے خدا معلوم تو ڈیبٹ اور کم اماؤنٹ جتنے ڈیبٹ کے پاما اماؤنٹ باہر تک کریڈٹ کے وہ مکان مثلا تا سر اس اکاؤنٹ نہ دے لون دے واپس تو صحیح شو 0 روپے دے قرض واپس تو خدا 0 روپے بتے پر اسان سر کیش پر ڈیبٹ کی او بیا اکاؤنٹ پیبل بدیا اکاؤنٹ نوٹ پیبل بدے اما 0 روپے کریڈٹ بھی تا تھا نچے کم دے ڈیبٹ او کریڈٹ دیو شی نو خدا غلط دے فرض کے کتا سر پیسے نی چکو میں پتہ کیدا لے اپ بیٹھ کے شن ہینڈ کی کی بالکل انکم سٹیٹمنٹ شو بگی کیش فلو شو بگی صحیح وا کومنگ تاسو دلته دوا نه وی یو بیلنس شیټ وی او بل انکم سٹیٹمنٹ بیلنس شیټ څه د پاره استعمال دی بیلنس شیټ کې موږ سره درې اکاونټ دی ایسټ اکاونټ دی صحیح وا لایبلټی اکاونټ دی او اونر ایکویټی نو زمونږه ایسټ به همیشه مساوي وي د لایبلټی او اونر ایکویټی سره صحیح موږ د دې د درې شیانو نه کاټو منګه والی بیلنس شیټ بیلنس شیټ منګه زکه وای زکه د باندې منکار کوچی زمونږ دا ایسټ د لایبلټی او اونریټی سره مساوي دی او کنه مساوي کچیر مساوي زمونږ سیستم منظم دی کچیر مساوي نو سیستم ګډوډ دی نو څو ګره اول کې ایسټ اکاونټ سیمو سره بیا ټوټل ایسټ راغلی دی نو ټول ایسټ دوه قسم دي کرنٹ ایسټ دی او فیکسس مخکې نه ته ویل کړه فیکس ایسټ هر هغه ایسټ چې هغه مور دن 1 ایئر یوز فل لایف ولري هغه نه مونږه دیو کارنا زیات مو سره استفاده کولای شو او کرنٹ ایسټ هغه ایسټ ته ویږي چې دا لیس دن 1 ایئر یوز فل لایف ولري پوه شو لکه مثلا سٹاک شو پکې بینک شو پکې انوینټری شو پکې اندر شنو بیا دا دواړه چې یو ځای کې ټوټل ایسټ ویږي ټوټل ایسټ مونږه دلته لیکو ہمیشہ کرنٹ ایسٹ اور فکس ایسٹ جمع کی اولان دی یوبل ٹائٹل جوڑی کی بنوں نشی ٹوٹل ایسٹ اگلا جمع کی مدا مگز کا جمع اچ ٹول ایسٹ زمن دا معلوم شمن سم دا رہی لگو کرنٹ اور فکس ایسٹ بس جمع دی ٹوٹل ایسٹ ہاں صحیح صحیح چھ سم رمن گا دا رہی او سرمایہ دے دا رہی دا کوئی شے سرمایہ فرق کی بیا ہن رس سم سر لائبلٹی دے گانو لائبلٹی دا شارٹ ٹرم لائبلٹی او لانگ ٹرم لائبلٹی یا کرنٹ لائبلٹی یا لانگ ٹرم لائبلٹی صحیح شوا نوستو گورا کرنٹ لائبلٹی دلتا نکل کی صحیح شوا او لانگ ٹرم لائبلٹی دام لکا آگا گوندی دوار بے جمع کی یہ ٹوٹل لائبلٹی پر مگا دی بیا داگا نوستا منگا چی شے کو منگ سارا اونر ایکویٹی رازی اس کو تو غواڑے چی تا معلوم کی کنا مطلب منگ سارا سمرا ایسٹ معلوم پاتے دیں دس من کولے شو منگا دخپل ایسٹ نا لائبلٹی کمکو نو چی چی منگ سارا پاتے شو اگر تصور کی گئی
دغه ټوټل اسټس نه لول کی صحیح صحیح شو همیشه د اسټ نه لایبلټی مونږ کومو صحیح شو د سم کول شي او د سم کول شي چې دا لایبلټی او اونر ایکویټی نه د دا ورجه مکول کدا دا مخلو جمع کو دې سره او بیا ته منفی کو چی شي اسټ یا دا ورجه مکو اسټ نه منفی کو صحیح جمع مساوی دے دا منفی کوی دی دا پارا منفی کو کچیر منگا او گوارو چی اونر ایکویٹی معلوم کو اونر ایکویٹی معلوم ہے نو دل ایسٹ نا لائبلیٹی کم ہے اونر ایکویٹی لاسا لازی لکه اوس تاسو مثال درکوم تاسو چلو کو مثلا لس زر روپۍ د بانک نه قرض کړئ او پنځه زر روپۍ تاسو راوي صحیح شو پنځه زر روپۍ د بانک نه قرض کړئ په دې باندې تاسو یو واغستو موټر دی واغستو لس زر روپۍ چې واغستو موټر نو ستاسو چې ته غواړې خپل دارایي معلوم کې اونر ایکویټي معلوم سرمایه معلوم کې صحیح شو نو څه چل کېده ایسټ نه لس زر روپۍ نه پنځه زر روپۍ چې سال لایبلټي وکمه یې کنه نو چې څو روپۍ پاتې شي هغه څه چی شو اونر ایکویټي شو صحیح شو لس زر روپۍ نه چې پنځه زر روپۍ کمه کې څو پاتې کېږي پنځه زر نو هغه څه اونر ایکویټي شو صحیح شو پوښ به خبر منګور اونر ایکویټي چې معلومه دلته ګور دغه فرمول نه موږ ته نکړلې د ایسټ نه به منفي کې شي لایبلټي نو همیشه چې کله د ایسټ نه لایبلټي کم شي چې پاتې کېږي هغه ته اونر ایکویټي ورکی صحیح لکه وګوره یو بل مثال ته درکو تا یو موټر واغسه په لس زر روپۍ پیسې د سره نه وي بانک دې لس زر روپۍ قرض کړې نو لس زر روپۍ نه چې لس زر روپۍ کمې کې څو پاتې کېږي صفر نو ستا اونر ایکویټي صفر شوه کنه ځکه تا سره هېڅ پیسې نه وي بانک دې لس زر روپۍ قرض کړې په لس زر روپۍ دلته یو بلډینګ واغسه نو صحیح شوه که چېرې غواړې اونر ایکویټي معلوم کو مونږه د ایسټ نه چې منفي کو لایبلټي چې څو سر پاتې شو که صفر او قرض وو هغه مونږه اونر ایکویټي منفي کې لړ اه چې څه صحیح شو دد بده یا د سیم ګوره د سیم ویل شو چی اونر ګډی څنګه معلوم ول شو کیپیټل انویسټډ بای د اونر پلس پروفیټ کم مصرف چی د اونر چې دی په بزنس کې کړل دی هغه مفاد چې ناس سره وخت تل کې اونر ګډی ویل کی تعالی زر په بانک کې هغه بزنس کې مصرف کړی دی صحیح شو او د کار په اخر کې د 2000 په نورو وټلې نو تاسو غواړئ اونر ایکویټي خپل د سرمایه معلومه کی بل سر روپۍ جمع کوم مفاتې د لاس راوړل دوه لږ پیسې صحیح صحیح شو اګه کوم انویسټمنت کړه دا فرین هغه وګټا نو دی باندې پوښوي ټوټل اسټ لیس ټوټل لایبلټی از ایکوال اونر ایکویټي دلته وګور دلته دا څه وګور دیږي کی ټوټل اسټ راځي دیږي کی ټوټل لایبلټی راځي نو که غواړئ اونر ایکویټي معلومه کی د اسټ نه لایبلټی نه دا منفي کو وګور ټوټل اسټ لیس دین ټوټل لایبلټی ایکوال ټو اونر ایکویټي پوښ وی دا نه پدې اوس راځو هغه خلاص شو نو سره بیلانس شیټ څنګه خلاص شو ډیر بس صحیح شو دا پرې نو